پاستن سانا واشی زناورا که هغه موټر نوی راغلی نو بیا به هغه وخت ما درسره کتلی و. بل ځل ته هر څنګه چې وي له مانه نشې تښتېدلی. زموږ د کار کولو سیستم بل ډول دی. کله چې له یو ځای نه بل ځای ته کسان لیږدول کیږي معلومات نه ورکول کیږي. کار زما له لاس نه وتلی. ته د چا لپاره کار کوې؟ په دې ماشومانو څه کوې؟ ها څه پرې کوې؟ له پولې نه یې خوا ته لیږدوي پلوري یې. ځناوره یو څه په وروره سمه ده. صبر وکړه، خیر دی، بس کار مه اوسه. یوسفا خیر دی، داسې مه کوه، بس دی. معلوماتو لپاره قمندانۍ ته بیایو. لور مې نشته. پیدا کوو یې. لور مې پیدا کړې. پیدا یې کړې سیبو. د خدای په مرسته سره پیدا کوو. اگنور اگنور ما پسې څوک نه وه او زګنال ښودونکی هم خامخا کوم بل شته. څه ډول چې ما فکر کوله هغه نه هم با تدبیره کار کوي. ډیر ښه وخت کې دې زنګ ووهه. څه خبره ده؟ مخکې لاړم زنګ ووهه. ځانګړې ډلې هغه د زیګنال په وسیله څارلی. د جعفر دوی په ځای یې برید کړی. څنګه چې زه خبره یم ځانګړې ډلې جعفر نیولی. اوهو واه، زه دلته په یوازې ځان خپل کار مخته بیایم. تاسې هلته څومره کسان کار کوئ بیا هم نشئ بریالی کیدلی. زه اوس څه وکم؟ ها ته څه ډول خبرې کوې یولمازه؟ حد کې دې وسه. ځانګړې ډلې جعفر نیولی، څه ته چې اړتیا وي ویکه. نور نو زه په خپله خوښه خبرې کوم. تاسې کار خرابوئ، زه یې جوړوم. امر کولو ته تکړه یې. یولمازه دا وکړه، یولمازه هغه وکړه. څه ته چې اړتیا وي هغه کوم، خو دا ځل ستا لپاره نه، د خپل ځان لپاره. سهار په خیر پاشا. لږ وشرمېږئ کم عقلو انسانانو. Mm-hmm.
کسانو دی ماتا وصله ونی ولا فیروزان هغوی زما د وژلو هڅه وکړه کم عقل غوندې د ځانګړې ډلې شادي ونیوله هر څه دې برباد کړه که غواړی هم دلته به د کار خلاص کم ته هیڅ کلم نشې کولی چې ما ووژنې خو لاړمه له تا نه همدا اوس د مړي بوی ځي دا چې له ډالې نه په تیښته بریالی شوې نو کولی شو چې یو ځای سره کار وکړو له تا سره یو ځای کار کولو ته چمتو یم کم عقله دا چې ما په خپل سترګو ولیدل چې ته خاینې اوس نو که مړ هم شم غم نه کوم نه سمدلاسه مړه کېدل نشته دا چې زه اوس ستا ژوندی نه خوښوم نیکمرغۍ زما نوې ډالۍ به دې هم خوښه شي پس انسانه زناوره باور به که په خپل ژونده ډېر پښیمانه شي پاشا لږ مخکې چې ماته کوم خبر راغی د هغه له امله به ته یو نوی ژوند پیل کړي ښکته شه تاسو په تماشوي زه د ننه لږ څه کار لرم صیبو پوه شم وروره یوسفه کوم لیونتوبونه کې نه نه عایشه ګولې اندېښنه مه کوه ملګرو هغه به اوس دننه ټوټې ټوټې کې څه وکړو ډېر سخته لاس پرې راغلی خپل مور او پلار یې له لاسه ورکړل لور یې هم معلومه نه ده په والله بله حیران پاتې یم چې څه وکړو تاسو هم دلته په تماشئ زه یو ځل زمله لرې نه ګورم چې هغه څه کوي ما خبرې مو روښانه وساتئ سمه ده عایشه ګولې وړاندې تیر شئ تیر شئ زر کوئ آرامه اوسئ تیره شه موږ تاسو ته کوم زیان نه رسوو موږ هم تاسو غوندې برانته شوي یو په موږ څه کوې ها ولې موږ دلته راوستو له بده مرغه موږ لرې لېږي له خپلو کورونو نه مو ډېر لرې هر چېرته مو چې ولېږي پلار مې راځي خامخا موږ پیدا کوي انشاءالله خو څوک چې لېږدول شوي چا نه دي پیدا کړي خور جانې زه ډېره ډارېږم مه ډارېږه پلار مې تل دا ویل چې خدای د ماشومانو ساتلو لپاره ملایکې رالېږي له کوم ځای نه چې راغلی هلته د علي په نوم کوم کس و
یو خو هلک و له ما سره یې مرسته هم وکړه، نوم یې علي و. فکر مې کوو چې یوازې به وي، خو د هغه خور هم ظالمانو برم ته نیولې ده. ورور نه مې جار شم، زه د هغه خور یم. علي همهلته پاتې شو؟ هو همهلته دی. نه پوهېږم چې ورور به مې بیا وګورم او که نه. شروع می تیاره کړی ښه ګرمه ده، دننه راشه ویسکا. همداسې ښه دی، نور نه غواړم تا په زحمت کوم. د څه شي زحمت؟ داسې مه وایه. دا چې دلته کیناستلم بخانه غواړم، خو دلته داسې څه شته چې ما دلته راکش کاږي. نه پوهېږم چې هغه څه شی دی. یو وخت دی زوی مې هم دلته له ما سره ژوند کاوه. د سړک خواته د ښار د څراغونو ننداره یې کوله. هیله یې درلودله، غوښتل یې چې ښار ته لاړ شي. خو چې ښار ته به لاړه، یو څه وخت وروسته به بېرته راغی. دلته یې خاپوړې کړي دي. که څوک سلو هېوادونو ته لاړ شي، بیا هم خپل د خاپوړو ځای نه شي هېرولی. زویه، زوی دی بیا څه شو؟ اوس چیرته دی؟ چیرته دی؟ ځان سره مې وویل چې هغه به دلته څه وکړي. غوښتل مې چې ښار ته لاړ شي او درس ووایي. د راتلونکي لپاره یې ما د بیلتون په اور کې ځان وغورځاوه. هغه مې ښار ته ولېږه. اوس نو فکر کوم هغه ما لټوي. شروع دې وسکا چې یخېږي، وروسته بیا دننه راشه ویده شه. سرزوري مه کوه. ژوندی اوسی، زه ښه یم. مور د اولادونو ښه والی غواړي. خو ځینې اولادونه بیا په دې خبره نه پوهېږي. چې مورا کومور ویل نشم، خدایا په داسې ژوند بسا کسا خوشاله شما. مور مې لندا لندا اوس ګونګې شم، نما کټی شي او نزهاله که حال وینه شما.
د دې لپاره چې په نړۍ کې مسلمانان کمزوري شي، سمدلاسه زموږ رهبران لاس پکار شوي دي. د اسلام د دین د معنوي ارزښت له منځه وړل، د هغه نوم بدول او خلکو ته دا دین یو ترهګریز دین پیژندل زموږ اصلي موخه ده. خو د دې لپاره باید د نړۍ په هر ګوټ کې لوی لوی بریدونه ترسره شي. فیروزه، البته ډېر لګښت غواړي. څنګه لګښت؟ د لګښت په اړه خو ستونزه نشته. زموږ د ټولو هیله دا ده چې مسلمانان باید د ځمکې پر مخ ژوند ونه کړي. داسې چې دا نو کوم ماشومان چې موږ پلورو باید نور څه هم ولېږدوو چې د سرو زرو ارزښت لري. ارزښت لرونکي سره زر د هر چا خوښېږي. سره زر ډېر مې خوښېږي. یو سره زر او وینه، دا دواړه یو بل لپاره قرباني ورکوي. ته هم د هغه جعفر غم وخوره او هغه ځانګړې ډله ترې نوره خلاصه کړه. سمه ده، سمه ده، همداسې غواړم. ټاق، ښه کار به وشي. هو همدارنګه، لکه چې تا دا کمره لټوله. ما ته یې راکړه، دا د یک نور کمره ده، پیدا مې کړه. دې کې ځینې انځورونه دي چې باید ځانګړې ډلې ته ونه رسېږي. چپ چیرته دی؟ زه څه پوهېږم، کله چې له هغې نه په ځمکه وغورځېده ما په جیب کې واچوله. خدای دې ووهي. ته چیرته ځې؟ ولې دومره په غوسه شوې؟ یو کم عقل خاوند لرم، باید فکر یې ځان ته واړوم. هغه پیژنې، څنګ ته یې ورځم، بیا اړیکه نیسم. همدلته مې اچولی و، دا څه شو؟ پیدا مې کړ. خیر دی خدایا، ته یک نور مونږ ته پیدا کا. هغه له ظالمانو نه وژغوره. که زموږ نازولې لور ته زیان ورسېږي بیا. مګلول له مصیبتونو او بلاونه وساته خدایا. هغه بیرته روغه رمټه موږ ته پیدا کا. فیروزان، یوسفا، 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 خیر ده؟ ماته ښه خبر راکا. وایا چې یک نور مې وژغورله، وایا چې کور ته مې راوسته. له بده مرغه پیدا مو نه کړه. دا چې چیرته ده نه پوهېږم. لور مې له چا سره ده؟ څه کوي، څه کوي نه پوهېږم. فیروزه، څه مې چې له وسې پوره وو هغه مې وکړل. خو بیا هم نه ناهیلي کېږو فیروزه. تاسې ونه شو کړی چې هغه پیدا کوي، اوس څه وکړو؟ همداسې په تمه کې نو یوسفه.
سمه ده، آرام اوسه. زه خو یم، انشاءالله چې هر څه به سم شي. نه تو کور مخکې می اخیستی فیروزان له بد سړي سره خبرې کولې ما سره یې نه خطا وکړه په موبایل کې خبرې وکړې یلماز او فیروزان لا لا حسنا حسنا په فشار ور باندې چی شوی پختنه مکوا باید زریدنه نه بوزو چې په دې حالت کې څوک نه ویني خیرات د امر صاحب مرسته وغوړم ارتیا نشته او چاته حال ما وای د ورور په غم کې داسې شوی څخه کس کلی دی حسنا بیا د باندې په لار کې غورځیدلای اندازان وژنې هڅه یې کړې خوشو چې ما ولیده سمدلاسه مې دلته راوسته پنسیون کې اچوو چې په هوش راشي سمه ده امر صاحب تا اندېښنه مه کوه چا ته څه نه وایم مدیر صاحب تا غواړي سمه ده ورځم سمه ده از ما غوښتیم مدیر صاحب رازا دا نیویارک ټایمز د ایرام مونږ څه غواړو او ته څه کوې د ماشومان تختولو شاده نیولې څه اونۍ کېږي چې په دې خبر بوختې خو دا خبر ګوره ایره ماته هره ورځ پنځه خبره پکار دي که کولی شي نو دواړه کارونه مخته بوځه ځینو خبرونو پسې که اړتیا شوه باید ټول عمر څوک وګرځي جعفر چې د ماشومانو د پلورلو د ډلې مشر دی هغه نیول شوی همدارنګه زه د هغه سړي په اړه ډېر مهم معلومات لرم مدیر صاحب زه نه پوهېږم له خپلې تنخانه تېره شه او خپله دنده دې پرېږده خبر پسې وګرځه خو ته باید زما په خوښه خبر جوړ کړې ایرام پوهه شوې پوهه شو مدیر صاحب چیرته زه فیروزان ډېر ښه ښاغلی پاشا څنګه ښه څنګ په څنګ پراته یی موږ سره تومانچه هم شته دا سه چې ویني سه نه دا سه سم نه لګیږي ژغورل کیږي
ډېر ښه، داسې ونیسه. آفرین، داسې نښه ونیسه. سمه ده، کېږي. ډېر ښه، دا کار کېږي. تر څو چې مسؤلین نه وي نشم کولی چې تاسو د هغه څنګ ته بوزم. خو زه هم ماشومانو د تښتولو په اړه په ډېرو شیانو پوهېږم. کله هغه جعفر نومي کس سره خبرې وکړم زما خبر پوره کېږي. وګورئ، هغه دننه په قرارګاه کې د لیدلو ورسره امکان نه لري. خو وګورئ، زه کولی شم چې تاسو سره مرسته وکړم. د هغې ډلې په اړه تاسو ته معلومات درکولی شم. ما ته یوازې لس دقیقې وخت راکوئ بس. وګورئ، په اصل کې امکان نه لري چې زه تاسو پرېږدم، خو کیدای شي چې مسؤولین هم له تاسو سره خبرې وکړي. پیژند کارت مو راکوئ؟ هغه کنترولوم، وروسته بیا اجازه درکوم. خو تر څو چې زموږ امر راځي تاسو به په تمه شئ، هیچا سره به خبرې نه کوئ. سمه ده، مننه کوم. ګوره، موبایل کې خبرې کول انځور اخیستل او داسې نور منه دي، پوه شوې؟ سمه ده، اندېښنه مه کوئ. سمه ده، دا یو ځل کنترول کا. ته راکه. نورانا نشي خلاصې دلای ګورم چې تله چا سره څه کوي. شو چې په تامه شو هغوی دلته راځي. پام کوي، ډېر د نننن غږ راغی ملګرو. تاسو هم دلته پاتې شئ، د مشاور صاحب ساتنه وکړئ. کارلوس تل ما سره راشه. څه خبره ده لیلا؟ الله پانسیون نه غږ راغی امر صاحب. راځه کارلوسا. تاسو څه لیدلي؟ نه، ما هیڅ نه دي لیدلي. اوس مهال زه هم ډارېږم. ګورئ، خدای دې وکړي چې دا هر څه تاسو پورې کوم اړه ونه لري. اغلې که نه، نو په لوی مصیبت کې به اخته شي. خبره اوسه. پاشا، زرکوه په هوش راشه. پاشا، زرکوه په هوش راشه. څه خبره ده؟ داسې مه کوه پاشا، داسې مه کوه پاشا. ته څه کوې؟ داسې مه کوه پاشا، وسله دې وغورځوه. خوشې کړه پاشا، په هوش راشه پاشا. دا ته څه کوې؟ پا
پاشا پاشا ته څه کوې وروره؟ دا څه حال دی؟ د څښاک بوی در نه ځي یوسفه؟ یو لماس خاین دی. پاشا پاشا په هوش راشه پاشا. دا څه رزالت دی؟ ما ته ووایه چې دلته څه خبره ده. مشاور صاحب، پاشا په رواني ناروغي اخته شوی دی. ما په دې اړه چارواکو ته راپور ورکړی و، اوس ټولو ته ښکاره شوه. یو ډېر مهم کس چې موږ نیولی و پاشا هغه به وژه. ته څه وایې؟ پاشا پاشا همدارنګه کله چې ما غوښتل مخه یې ونیسم، زما د ویشتلو هڅه یې وکړه. فکر کوم ډېر څکاک څکلي. نه شردی دروغ وایي پاشا. دروغ وایي دروغجنه پاشا. آرام اوسه، باور مې نه راځي. پاشا ملګریا، دا هر څه دې څنګه وکړل؟ هغه چې څه وویل رښتیا دي؟ تا څه وکړل؟ خو ما باور نه کوئ؟ ها نور نو کومه بله چاره نشته. هله زر کوئ دا ونیسئ. نه نه، ماتې نه دې کړي. یولماسا یولماسا یوسفا ګوره یوسفا، پاشا وایم چې هغه یولماز ویشته. په ده باندې باور مه کوئ، باور مه کوئ. مشاور دلته دی. پاشا وروره، مشاور صاحب، اوس مهال موږ له سخت حالت سره مخ شوي یو. تر څو چې دا پېښه څېړل کېږي، پاشا دې له موږ سره امانت وي. له موږ سره یو ځای پاتې کېدلی شي؟ داسې نه کېږي. ته نه وینې لږ پاتې و چې ته یې هم ویشتلی وای؟ ده ته باید نه وسله ورکړی شي او نه صلاحیت. بخښنه غواړم، خو باید د اصولو له مخې ورسره چلند وشي تر څو په سیستم کې کومه ستونزه پیدا نه شي. ماته نه دي کړي. تاسې ته وایم ماته نه دي کړي. خوشې مه کوئ. د هر کار تر شا د دې سړي لاس دی. پاس انسانه، زما د ورور ژوند تا تباه کړ. تاسې وینئ مشاور صاحب، رواني حالت یې د اندېښنې وړ دی. افسوس، ډېر افسوس. تاسې په ده باندې باور کوئ؟ خوشکه وایم، خوشکه. مهرباني وکړئ مشاور. ما درته څو ځلې وویل چې له هغه سره کار مه لره وروره. په ښکاره ډول یې ولچکه او بیا یې کارلوسا ته خو دننه وې والدې څه ونه کړه. ووایه بالتا وروره، ما نو څه کړي وای؟ کله چې دننه لاړو جعفر وخته ویشتل شوی و. پاشا هڅه کوله چې الماس هم ووژني، همدارنګه یو بل څه. خدای دې وبخښي، ډېر څښاک څکلي و. ملګرو همت له لاسه مه ورکوئ. ځینې وخت چې سترګې څه ویني زړه یې نه مني، خو هر څنګه چې وي حقیقت به خپل ځای پیدا کړي. انشاءالله وروره، انشاءالله انشاءالله. شهدای قضایا خدای دی رحم وکی. قهرمز قضابمز دشمن از میان یا رحمان. Thank you.
عائشہ گولے امنیتی گواخونه ډیر شوي دي فیروزه ځکه چې څوک درته زیانونه رسوي فکر مې وکړه چې اندېښنه مه کوه دوی مې ملګري دي د یوسف مور او پلار لپاره تلاوت کوو او هم د یک نور د پیدا کولو لپاره دعا کوو هغه سمه ده خدای دې قبول کړي زه در باندې په تمه کېږم نه په اصل کې ښه وشول چې راغلې غوښتل مې له تا سره خبرې وکړم تا سره لاندې ښکته کېږم سمه ده خدای دې قبول کړي ژوندی اوسې مالګرو حق مراته وبخی آخر تاسو هم خپل دنده تر سره کوئ څه خبره ده اولچک خلاص کا زرګه اولچک خلاص کا خوشی میکا خوشی میکا مالګریا نه غواړم چې تا ته ځان ورسوم اولچک خلاص کا مو خپل دنده تر سره کو خوشی کدا سم کوا ما خو تاسو وویل چې حق مراته وبخی خو چیرته زی چیرته زی متختا زرکوا پاسګا هغه وتختې دو زرکوا وادرګا وادرګا متختا وادرګا متختا وادرګه واتښتا وادرګه ماتښتا راځه راپورته شه وایا ته څوکې د پښتنه کول لپاره اوس وخت لري ودرګا وای ودرګا یوسف ډیر سړی شوای عائشه ګولې لستون زو سره به نور څومره مبارزه وشکړای ریختیا وای